أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. سورة بقرة شروع د سورة بقري دریم باب د دې ځینه د دویمې حصې د 162 نمبر آیات پورې. په دې کې د دوو شبهو جواب دی باقی و. چې هغه اوومه او اتمه شبه ده. کومې شبهې چې مخکې حصه کې ذکر شوي وي. اوله تبدیله د قبلې او د هغې جواب په څلورو طرقو سره. اجمالی جواب کوي او بیا تفصیلی کوي 143 نمبر آیات کې. او بیا تیزی ورکیا په صبر باندې. او دویمه شبهه ده په باره د حق د صفا او د مروه کې د هغې جواب کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته لاړې او هجرت یې وکړلو، نو الله امر کړی او حکم یې کړی و چې قبله به دې بیت المقدس وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم 14 یا 19 میاشتې په مدینه منوره کې بیت المقدس ته مونځ کولو. او بیا د هغې نه پس حکم رالی چې تا مخ واړوه په طرفه د بیت الله باندې. د بیت المقدس قبله دا ثابته ده په حدیثو سره. بخاری روایت را نقل کړي او هغه روایت بیا منسوخ دی، د هغې حکم منسوخ شوی دی په قرآن باندې. په دې کې څه حکمت و چې پیغمبر علیه السلام مدینې منورې ته لاړې نو قبله دا بیت المقدس شوله. په هغه کې حکمت علما د تفسیر دا وایي چې د یهودو قبله بیت المقدس وه او په مدینه منوره کې یهودیان دا آبادو. نو که چرته رسول الله بیت الله ته مونځ کولی، نو یهودو دا اعتراض کولو چې دا لا راغلی نه دی او زموږ د قبلې خلاف کوي. نو ځکه الله حکم وکړو چې بیت المقدس ته مونځ کوه. د دې دپاره که چرته د ده دا زړونه نرم شي او اسلام قبول کړي. او بیا چې کله قبله حرام شوله او بیت الله شولو، نو د اعتراض کوي. بیوقوفه خلک اعتراض کوي چې دا مسلمانان دا مخکنی قبلې نه څه شي واړول. د هغې الله جواب کوي
سيقول السفهاء لا زر دی چې وبویا قمقل د خلقنا. سفیه معنا مخکې تیر شوی وه. سړي دی ویا چې د رای کمزوري. دلته د امام مجاهد ویا مراد ترنه یهود دي، او سودي ویا مراد ترنه منافقان دي. زجاج ویا مراد ترنه کفار د قریشو دي. قرطبي اقوال نقل کړي. زر دی چې وبویا قمقله من الناس د خلقنا ما ولهم چې شي واړول دی مؤمنانو لره ان قبلتهم التي د قبلې هغې نه کانو علیها چې د یو په هغې باندې چې دی مخکې کما قبلې ته وکنه بیت المقدس ته، دا څه شي دی واړوله د دې قبلې نه. بعضې خلک تفسیر بالرای کوي او د قرآن آیاتونه د ځان دپاره پټ کوي. ځینې سړی وي هغه په یو مسلک باندې رواني، حنفي یا مثال کې شافعي یا حنبلي یا مالکي، او بل مسلک والیه. نو چې څوک په اعتراض وکړي و یاره وایي دا اعتراض په رسول الله صحابه وشوی، وایي چې دا څه شي واړه مخکې خو دا سمدم و. دا قرآن کریم به د ځان دپاره نه پټ کې او دا نه ستا دپاره راغلی دی. په رسول الله باندې مسلمانانو اعتراض نه دی کړی. په مسلمانان چې په چا اعتراض وکړي نو هغه ګمرای. چې کله د مسلمانانو علما اکثریه په تا اعتراض وکړي نو معلومیږي دا چې ته ګمراهۍ ته روان شوی. او په رسول الله باندې اعتراض چا کړی دی؟ یهودو کړی. په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې اعتراض د کفارو د مکې کړی دی، مشرکینو کړی. نو کو تا یاره د یو طریقې نه په پیسو باندې وړې بلې ته او بیا سبا له د بلې نه وړې بلې ته، نو معلومه دا شوله چې ستا دین نه دی بلکې دا پیسه ته اړی راړی. نو ته د قرآن دپاره آیتونه ځان له مه پټ کوه چې یاره ما باندې خلک اعتراض کوي چې دا څه شي واړه. تمامه دنیا چې ده که نه امت مسلمه دا په یو منهج باندې روانه ده، په یو دین باندې روانه ده. خو کله کله د خلکو اعمال او د خلکو اقوال دا بدلی پیسه. خو صحیح قول دا مخکې که وینا که خبرې که، خو چې کله پیسه راشي خبرې بدل شي، او چې کله پیسه راشي نو عملم بدل شي. دا پیسې طریقې دي په دنیا کې. کله بعضې مولانو له څوک مدرسې ورکي یا بس ټول دین ورته بدل کي، یا بعضې مولانو له څوک جوماتونه ورکي نو دین ورته بدل کي، یا بعضې مولانا کورونه ورکي نو دین وله بدل کي، یا بعضې مولایانو لره عهده ورکیه سیټ وله ورکیه نو بیا وله دین بدل کي، یا وله بله داسې مشري ورکیه نو دین وله بدل کي. نه دین به نه بدلی، عقیده به دې نه بدلی، عمل به دې نه بدلی. دا په یو ځای باندې وي. او اولا او غیر اولا مسله بیله ده چې دا عمل اولا دی او دا غیر اولا دی. وایي د شر دپاره نه دی. نه لای زر دی چې وبویا قمقله من الناس د خلقنا ما ولهم څه شي واړوله دیو لره ان قبلتهم التي د قبلې هغه نه کانو علیها چې د یو په هغې باندې. قل تو پیغمبره لله المشرق والمغرب، خاص الله په اختیار کې مشرق دی او طرف د مغرب دی. دا اجمالی جواب دی. یهدی ما یشاء الله، ښودنه کوي او هدایت کوي چاله چې وغواړي له صراط مستقیم، هغه لارې برابرې او نیغې ته. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء. الله چې څنګه تاسو غوره امت ګرځولي وي او بهتر امت وي. وكذلك الله وی د قرنګیا فضلكم الله بتبديل القبلة، تاسو الله فضیلت درکړلو په بدلوله د قبلې باندې، لکه څنګه چې الله ګرځولي ویا تاسو غوره امت. نو ګوره دا امت غوره دی که نه؟ نو دارنګې دا قبله هم غوره ده.
دا قبله غوره ده نه د یهودو ده او نه د نصاراو ده بلکې دا غوره قبله ده د مؤمنانو وکذلک الله دا قرنګي جعلناکم منګه ګرځولي ویلای تاسو ما یو ډله وسطا بهتره غوره امت ویلای نه قبلم دله غوره درکړله لتكونوا د دې لپاره چې تاسو شئ شهدا ګواهي ورکوونکي علی الناس په خلکو باندې د دې د ګواهۍ نه دوه معنی مراد دي یا خدا ګواهي ده په دنیا کې نو بیا به معنی دا وکړي د ګواهۍ نه مراد دلته بیان د حق دی لتكونوا چې شئ تاسو شهدا بیانونکي د حق علی الناس خلکو ته تاسو به حق مسله بیانوئ ولی تاسو الله غوره پیدا کړی وي غوره د لا قبله درکړې ده هغو خلکو حق نه دی بیان کړی یهود او نصارا نو تاسو غوره ویا تاسو به بیانونکي شئ د حق علی الناس په خلکو په دنیا کې ویکون الرسول شي به دا پیغمبر علیکم په تاسو باندې شهیدا بیانونکي د حق دا پیغمبر به تاسو بیان د حق کوي او تاسو با خلکو ته بیان د حق کوي دویم قول دا دی چې د دې نه مراده ګواهي د قیامت ته د قیامت په ورځ باندې الله امتونه راولي هغه امتونه به هغې به باندې انبیا علیه الصلاة وسلام خپله ګواهي کوي نو چې کله د نوح علیه الصلاة وسلام امت راشي ناغی با د نوح علیہ السلام د دعوت نه انکار وکړي چې موږ ته چا دعوت نه دی چلولی حالانکې نوح علیہ السلام 950 کاله تبلیغ کړی دی به منکر شي الله به پوښتنه وکړي چې ګواهي بدله څوک وکړي نو نوح علیہ السلام به ووایه چې امت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو امت د محمد رسول الله به راشي او ګواهي به وکړي په امت د نوح علیہ السلام باندې الله پوښتنه وکړي تاسو له څه خبر درکوم موږ له کتاب د الله چې الله ته یو پیغمبر رالیږلی او له دې یو کتاب ورکړی قرآن په هغې کې دا وه چې نوح علیه السلام خپل امت ته خپل قوم ته دا 950 کاله د دعوت محنت کړی نو بیا به معنی داسې کې لتکونو شهدا د دې دپاره چې تاسو شئ ګواهان علی الناس په خلکو باندې په قیامت کې ویکون الرسول او شیمدا پیغمبره په تاسو باندې شهیدا ګواه نو د پیغمبره په امت باندې ګواه د امته د نوح علیه السلام په امت ګواه نو بیا د قیامت سره تعلق لري دریمه طریقه همدانا دنیا کې چې دا امته چاته ښه وایي که نه د دې امت افراد نو دا هم د حدیث نه ثابته ده چې سړی جنتي دی لکه جنازه تیره شوله صحابه د رسول الله سره ولاړو صحابه کرامو د هغې جنازې صفت وکړو پیغمبر علیه السلام فرمایل وجبت بیا بله جنازه تیره شوله صحابه د هغې بد بیان کړه رسول الله فرمایل صلی الله علیه وسلم وجبت صحابه کرامو پوښتنه وکړه د الله رسوله دا څه شی وله واجب شولو وی تا خدا اولنی امتا اولنی جنازه په باره کې مویلا چې وجبت دویم جنازه باره کې متاویل چې وجبت رسول الله فرمایل چې تاسو د اولنی جنازه والا صفت وکړو الله غیله جنت واجب کو او تاسو چې د دویم جنازه والا بد بیان کړو نه الله غیله را جهنم واجب کو ویلانتم شهدا تاسو ګواهان ویا د الله په مخ د ځمکه باندې چې تاسو ښه چاته وي بل روایت کې دا راځي یو صحابي راغلی رسول الله ته فرمایي صلی الله علیه وسلم وی د الله پیغمبره وی جنتي سړی څوک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویه جنتي سړی هغه دی دا یې د ګاونډي نه پوښتنه وکړه خو ګاونډي ترې خوشحاله دی دا جنتي دی او که چېرته ګاونډي ترې خفه دی نو دا سړی جهنمي دی نو الله ویه چې شیا ګواهانه تاسو په خلکو باندې او شیا دا پیغمبره په تاسو باندې شهیدا ګواهي ورکوونکي و جواب تفصیلی کیا
وما جعلنا القبلة التي الله منگا نه د ګرځولې قبله هغه كنت علیها چې توی پاغه باندې الا لنعلم مگر چې منگا ښکاره کو من هغه چا لره یتبع الرسول چې تابعداري کوي د پیغمبر. دا د الله قانون او ضابطه ده چې کله بعضې امور په امت باندې داسې فرض کیا او داسې اعمال د امت مسلمه نه صادره کیا چې په دې باندې الله منافقین ښکاره کړي او دې دپاره چې الله پې نه پټ کافران ښکاره کړي. لکه ګوره جهاد په باره کې به م راشي صورت توبه کې الله دا جهاد مې دې له لازم کړی دی او کله صورت آل عمران کې شکست وی چې په احد کې مې الله دا شکست دې دپاره درکړو الله چې موږ وپېژنه چې مجاهدین الله څوک دي او منافقان څوک دي نو الله یې پېژنې خو ما او تا ته ښکاره کوي ځکه په تاسو کې پټ پټه منافقین در پکې وي نو چې شکست کله راشي نو بیا هغوی خبرې شروع کړي یاره وایي دا جنګ له بوتله که نه مړې کړه ګوره دا الله ښکاره کوي. کله کله همدارنګې منافقین الله ښکاره کوي. عبدالله بن عباس ویل لنعلم نمیز و نظهر منګې جدا کوو او منګې ښکاره کوو ښکاره کوي هما او دارنګې جدا کوي هما لنعلم چې منګه ښکاره کوو من هاغه چا لره یتبع الرسول چې تابعداري کوي د پیغمبر ممن دا چانه ینقلبو چا ګرځي علی عقبیه په پوندو خپلو دا کنایه ده د ارتداد نه یعنی چې څوک مرتد کیږي. وإن كانت لكبيرة نگرا چې یقینا دا این مخفف من المثقل دی وإن كانت یقینا ګرانه ده دا قبله بدلوله الا للذین مگر نه ده ګرانه په کسانو باندې هدی الله چې الله هدایت کړی دی هغوی ته آی په دې باندې اعتراضات نه کوي. وما كان الله ليضيع ایمانکم دا دفع د یو وهم کوي وهم داراتو چې صحابه کرام رال وی زمنګ ورونه زمنګ پلرونو بیت المقدس ته مونځ کړی دی او هغوی مړه دی ای پیغمبره د هغوی د مونځونو حال به څه رسول الله باندې دا آیات رالی وما كان الله نه دی الله تعالی لیضیع ایمانکم چې ضایع کړي مونځونه ستاسو. دلته ایمان په معنا د صلات دی ګوره چې ضایع کړي ستاسو مونځونو لره نو مخکې چې چا مونځونه کړي وي بیت المقدس ته نو د هغوی مونځونه هم قابل قبول دي. ان الله یقینا الله تعالی بالناس په خلکو باندې لرؤوف الرحیم خامخا بخونکې مهربانه دی. قد نرى تقلب وجهك في السماء قد نرى یقینا منګینو الله ویا تقلب وجهك اړول راړول ستا د مخه فی السما په طرف د اسمان دا د څه دپاره یو قول دا دی د پاره د دعا په دعا کې به پیغمبر علیه السلام اسمان ته کتل یا انتظار د وحی به کولو یا مطلب دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا امام قرطبی لیکلی دی او اکثر علماو چې دا آیات مقدم دی پس یقول السفهاء باندې ګوره قبله ګوره په دیجی کې بدل شوې ده اول ته اعتراض مخکې شوی دی نو چې کله قبله بدل شوله نه اعتراض وشو نو دا آیات مخکې دی چې قد نرى تقلب وجهک فی السما فلنولینک نو موږ به واړوه ستا مخه په طرف د قبلې نو بیا به خلک اعتراض کوي سیقول السفهاء نو دا وروسته دی او دا مخکې نو دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم انتظار کاو د وحی ځکه چې د جمیع انبیاء علیه الصلاة والسلام قبله څه وه بیت الله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هم خوښوله چې زما قبله بیت الله شي د ابراهیم علیه الصلاة والسلام په دین باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل پلار قبله خوښوله چې یاره ما ته به الله کله حکم کوي چې زه مخ په طرف د بیت الله باندې واړم
نو شوق یې د هغې سره نو د شوق د وجې نه به یې مخ اړه وراړه. قد نرى تقلب وجهك الله منګ وینو اړول راړول د مخ ستا فی السما په طرف د اسمان باندې. فلنولینک نو من به خامخا واړو تا لره قبلة داسې قبلې ته ترضاها چې ته به خوښېږې لره. فول وجهک پس واړوه مخه شطر المسجد الحرام په طرفه د مسجد حرام باندې. د مسجد حرام باندې دا حکم په وسط صلات کې راغلی، د مانځه په منځ کې راغلی دا حکم. نو ګوره اولنی سب چې و نو هغه خیرې جوړ شو او اخیری سب چې و دا اولنی جوړ شو. نو بلکل داسې بدله شوه چې قبله مخکې داسې وي او یو دم راتاو شي داسې شي. نو چې کله ته اوس مسجد ذو قبلتین ته لاړ شي که نه، نو په قبلتینه مسجد کې به تا ته پته ولګي چې محراب چې و نو دا دې طرف ته دی. اوس محراب دې طرف ته دی. نو هغه زوړ محراب هم شته، هغه هم په هغه طریقه باندې دی چې کوم طرف ته. نو دا بلکل داسې آمنې سامنې دي. دا بیت الله داسې دی او بیت المقدس داسې دی. نو د دې نه راواوښتو د ایسته داسې لاړی. نو دا اولنی صفو هغه خیرې شو او دا خیرې صفو دا بل څه شو اولنی شو. نو په مین د مانځه کې دا حکمران په سیرین وي. فولي واړوه وجهک مخه شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام باندې. وحیث ما کنتم او چرته چې وی تاسو فولو واړوئ وجوهکم مخونه خپل شطره په طرفه د مسجد حرام باندې. وان الذین اوتوا الکتاب لیعلمون انه الحق دا جواب اجمالی دی. بل وان الذین یقیننا کسان اوتوا الکتاب چې ورکړی شوی دی کتاب، مراد ترنه یهود او بعد ویا چې مراد ترنه یهود او نصارا دواړه دي. یقیننا کسان چې ورکړی شوی دی کتاب لیعلمون خامخا دی پوهیږي انه الحق چې یقیننا دا تبدیل او دا اړوله د قبلې حق دی. یو معنی دا ده، دا تحویل د قبلې ته راجع دی، دا ضمیر ده انه. یا معنی دا ده خامخا کسان چې ورکړی شوی دی کتاب دی پوهیږي انه الحق چې دا پیغمبر حق دی. نو انه ضمیر دا دی یهودو ته، بیا انه ضمیر رسول ته راجع دی چې یهودو ته پته وه د رسالت. دریم قول دا دی یقینا کسان چې ورکړی شوی دی کتاب لیعلمون خامخا دی پوهیږي انه الحق چې دا قرآن حق دی من ربهم د طرفه د رب د دیونه. وما الله او نه دی الله تعالی بغافل نه خبره اما دا هغه څه نه یعملون چې دوی به کول. ولئن اتیت الذین اوتوا الکتاب بکل آیه ولئن اتیت الذین کو تا راوړیا کسانو لره اوتوا الکتاب چې ورکړی شوی دی کتاب بکل آیه هر قسمه دلیل. مراد د آیات نه دلته څه دی؟ دلیل په تبدیل د قبلې باندې هر قسمه دلیل ولا راوړیا. ما تبعو قبلتک دی تابعداري نه کیا ستا د قبلې، ستا قبله پسې دی نه رواني. یا مراد د دې قبلې نه دین دی. نو بیا به معنی داسې وکړي ما تبعو قبلتک دی نه روانیږي یا قبلتک ستا په دین باندې، ستا د دینه تابعداري دی نه کیا. وما انت بتابع قبلتهم او تنی پیغمبره تابع د دیو د دینا یا د دیا د قبله. وما بعض ملاین دی زنی د دیونا بتابینا تابدار قبلت بعض د دین د زنو یا ندی تابع زنی د دیونا د قبله د زنو. ولی یهود و نصارا په خپل منځ کې عادت څه دي؟ اختلاف دی په قبله کې. د یهودا قبله دا غرب دی او د نصارا قبله دا شرق دی، په طرفه د مشرق باندې ده او د نور دا په طرف د مغرب ده. نو ندی الله زنی د دیونا بتابین تابدار قبله بعض د قبله د بعضو.
ولئن اتبعتا کو تروان شولی اهواهم د دوی په خواهشاتو من بعد ما جاءك من العلم فاستغنا چراغلی دا تا ته پویا یا خو مراد دا خطاب دی پیغمبر ته مراد تینا امت دی لکه امت ته دا خطاب کیا ګوره تاسو د هغه یا په دین باندې روان نشئ او د هغه یا په خواهشاتو تابعداري ونه کوئ انک یقینا تبا اذن په دغه وخت کې لمن الظالمین خامخا د کمې کوونکو نه یې الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم دلیل نقلی ذکر کیا الذين لاویا کسان آتيناهم الكتاب چې منګه ورکړې دې دیوله کتاب یعرفونه دی پیجنیا دا بدلول د قبله کما یعرفون ابناءهم څنګه چې پیجنیا دیا بچی خپل یو معنا دوی معنا ده الذين لا یا کسان اتیناهم الکتاب چې منګه ورکړې دی ول کتاب یعرفونه دی پیجنیا دی پیغمبر لرا کما یعرفون ابناءهم څنګه چې پیجنیا دیا زامن خپل درې معنا ده الذين لا یا کسان آتیناهم الکتاب چې منګه ورکړې دی ول کتاب یعرفون او دی پیجنیا دی قرآن لرا کما یعرفون ابناهم څنګه چې پیجنی زامن دا حدیث کې راځي دا صفت د صالحین د علی کتاب دی لکه عبد الله بن سلام رضی الله تعالی عنہ وغیرہ چې کله مدینه منوره ته رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړ نو عبد الله بن سلام چې کله پیغمبر علیه السلام ولیدلو دای په الله مې قسم یا چې ما ولیدلو نو دا د دروغ مخ نه دی نو ما سره چې کله بیعت وکړو کنه په اسلام باندې نو ما ته ویل چې د الله رسول دا يهوديان ډیر بیکار خلک دي د یا خلکو په سی بیا روسته خبرې کوي زبا ایمان تر هغه پورې نخ کارا کومه تر څو پورې چې تا پیغمبران د دینه پوښتنه وکړي د دیونه پوښتنه وکړه چې دا خلک زما په باره کې څه رویه لري نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم مشران راوستله د یهودیانو د عبد الله بن سلام رضی الله تعالی عنہ په باره کې ته پوښتنه وکړه وی خیرنا و ابن خیرنا وی دا غوره سړی دی او وی دا د غوره سړی زوی دی وی د پلارم غوره او د دنی کم عبد الله بن سلام راوتله وی اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله بس وی زه د خبرې گواهی ورکوم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی نو چې کله دا خبره وکړه نو يهود را پاتېدله ویل شرنا و ابن شرنا ویل دام ناکاره دی او د ناکاره سړي زوی دی وی پلار هم ناکاره او دارنګې نیکې هم ناکاره نیکا پلار یې څه دا ټول ناکارو نو ګوره رسول الله ته عبد الله بن سلام رضی الله تعالی عنہ فرمای وی الله ویا چې دی پیجنی دا پیغمبران څنګه چې پیجنی بچ وی په الله مې د قسم یا چې د اولاد نه د پیغمبر خپې جنو ولی او په دې کې بشک کو چې ستا چې زمنګا زنانو با خیانت کړي لیکن اولاد کې بم شک راشیا خوستا په نبوت او دارنګیا پر رسالت کې زمنګا شک نشته نو الله پیجن یاد پیغمبر لرا کما یعرفون ابناهم څنګه چې پیجن زامن خپل وان فريقا خيننا يودل دا منهم دديونا ليكتمون الحق خامخا پټي حق لرا وهم يعلمون او حال دا دی خپويږي چې دا ګناه دا کمړاله ده نو باندې علما ویا چې دین مراد علما دي
د یهودا علما تینا مراد دي. دی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات په تورات کې پټول او صفات به امیانو ته نه ښکاره کول د دې دپاره چې دی د پیغمبر علیه السلام تابعداري ونه کړي او چرته په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان را نه وړي. اوس هم دغه حال دی چې کلم باطل پرسته مولای او کلمه باطل پرسته عالم یا درباری مولای یا پالټی مولای، نو هغه چې د خپل پالټی طرف ته توتنی نه یا نو قرآن کریمه دا ځان د قرآن تابع کوي نه، بلکې قرآن به د څه تابع کوي؟ د پالټی تابع کوي، یا به د خپل نظریې تابع کوي، یا د خپل مذهب تابع کوي. هر سړی د ځان دپاره وایي. نه نوې ترجمه تفسیر هغه معتبر دی کم چې الله او د الله رسول کړی د قرآن. په دې کې د چا رای مایې او دا نه چلیږي چې چا ویلي دي. ځنې پکې وایي چا ویلي دي، چا ویلي ما ویلي په قرآن کې نه چلیږي. نه پکې دا چلیږي چې یاره زمونږ رای پکې دا ده، ستا به څه یو رای به دې څه. نو دا اختلاف او دا کتمان د حق دا د عالم کار دی. کتمان د حق امی نشي کولی، ځکه چې حق امی پیژندلی نشي. به پیژنې په اسبابو سره. اسباب یې څه دي؟ علما. نو عالم به حق پټولو. نه لا یقینا یو جماعت او ډله ده په دیو کې لا یکتمون الحق خامخا پټی حق لره وهم یعلمون او دی ښه پوهېږي. الحق من ربک حق ستا د رب د طرفه دی. هغه څه دی؟ تحویل القبله، بدلېدله د قبلې دا حق دی ستا د رب د طرفه دی. فلا تکونن تمکیگا من الممترین د شک کوونکو نه. شک مکوه. په څه باندې شک مکوه؟ یا مراد دا من الممترین تینا امت تینا مراد دی. مراد تینا مراد دی چې تاسو شک مکوه په څه کې؟ په نزول د عذابه په دې منکرینو باندې. یا پیغمبر تینا مراد دی. فلا تکونن تمکیگا د شک کوونکو نه چې عذاب به په دی باندې رانشي. خامخا به په عذاب راځي چې د توحویل د قبلې او د حق مسلې نه دی منکري. ولکل وجهة هو مولیها. ولکل او د هر یو کس سفاره وجهتون طرف دی، یا وجهتون دین دی، یا وجهتون قبله ده. د هر چا د پاره دلته دا تنوین په دې کل کې نه دی، دا عوضی دی. دلته عبارت داسې دی ګوره، لکل قوم وجهتون، د هر یو قوم د پاره وجهتون طرف دی، د هر یو قوم د پاره وجهتون یو طریقه ده. ولکل وجهتون او د هر یو قوم د پاره یو دین دی یا قبله ده. دا ټول معنی تشي. علما ویا لکل من المؤمنین والیهود والنصارى قبله. د هر چا د پاره کو هغه یهودی دی او کو هغه نصرانی دی او کو هغه مؤمن دی، د هر یو طرف د هر چا د پاره قبله ده. هو مولیها دا مخړون کې دی هغې طرف ته. فاستبقوا الخیرات، نو مومنانو تاسو مخکې والی وکئ د یو بل نه په نیکو کې. خیرات نه مراد جمیع الطاعات دي، یعنې څومره د نیکۍ کارونه چې دي نو په هغې کې مخکې والی وکئ. اینما تکونو چرته چې وی تاسو یاتی بکم الله جمیعا را بولی الله تعالی تاسو لره ټوله. ان الله یقینا الله تعالی علی کل شیء قدیر، فار سبانی قدرت لرونکی دی. ومن حیث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. ومن حیث خرجت د کم ځاینا چې وځې ته فول واړوه وجهک مخفل. مخکې حکم چې و فول وجهک دا د اقامت، او من حیث خرجت دا د مسافر حکم دی. دا وهم د پکیا چې یاره په حالات د اقامت کې دا خو قبله بیت الله ده،
خو آیا په حالات د سفر کې با قبله بیت الله کو بیت المقدس نه لا و من حيث خرجت د کم دینه چې وزیا فول واړوا وجهك مخبل شطر المسجد الحرام په طرفه د مسجد حرام باندې وانه للحق او یقینا دا طرف د قبله خامخا حق دی من ربک ساد رب د طرفه وانه دا مخړه ولا قبله تعالی الحق خامخا حق دی من ربک ساد رب د طرفه وما الله او ند الله تعالی بغافل نا خبره اما دا سنا تعملون چې تاسو کوي ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام دا دریم حکم چې دی کنه نو دا د تعمیم د احوالو د پاره دی این په هر حالات کې به ورا مخه ستاړې قبلت کو تا په حالات د بیماری کې وي کو په حالات د صحت کې وي کو په کور کې وي کو په سفر کې وي خو مخ به ستاړې قبله تماړې ومن حيث خرجت د کم دینا چې وزي فول واړه وجهك مخبل شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام باندې وحيث ما كنتم او چرتا چې وای تاسو فولوا واړوي وجوهکم مخونه خپل شطر په طرف د مسجد حرام جواب تفصیلی وسکي لئلا يكون للناس د دې د پاره چې پاتې نشي د پاره د خلق علیکم پتا سبحانه حجت څه اعتراض د دین مراد څوک دی د دین مراد یا خو للناس نه مراد د مکی مشرکان بیا به معنا داسې شي چې د مکی مشرکین به ویلا چې رسول الله کله مدینه ته لاړ نو دای به دا خبره کوله چې یاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل پلار او د خپل پیغمبره د ابراهیم علیه السلام قبله پر خودله نه لای دا قبله می به ته ذکر واړوله د پاره د دیا چې د مشرکینو د مکیه اعتراض پتا باندې پاتې نشي دویم قول داریا چې د لناس نه مراد اهلی کتاب دی تورات کې دا مسله وا چې د محمد رسول الله د آخري پیغمبر صلی الله علیه وسلم داغه قبله دا بیت الله دی نه دا انتظار کاو دی علامه او دی نختا چې دا پیغمبر علیه السلام به کله بیت الله ته مخړی چې زمونږه د تورات دا مسله او صفت د پیغمبر علیه السلام دا صادق شي نو دیل می الله دا بیت الله تعالی قبله واړه ولا د بیت المقدس نه چې د دې علی کتابو پتا باندې اعتراض پاتې نشي نه لا اله الا یکون للناس د دې د پاره چې پاتې نشي د پاره د خلکو پتا سبحانه حجت څه دلیل الا الذين مگر کسان ظلموا ولا چې ظلمې کړي منهم د دیونا فلا تخشوهم ویریږي د دیونا واخشوني الله زمانه ویریږي وليتم نعمتي او د دین فرلای چې za پورا کما علیکم پتا سبحانه نعمت فلا ولعلکم تهتدون او د دې لپاره چې تاسو سملار بیا موزي لکه څنګه می الله یا چې نعمت د هدایت پتا سبحانه کړي دی نو دا څنګه لای دا نعمت پورا کوما د قبله هما پتا سبحانه د دې لپاره چې سملار بیا موزي كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا كما أتم عليكم څنګه ملاویا چې تاسو باندې پورا کړی دی نعمت د څا د رسول نو کما ارسلنا فیکم الای څنګه چې لګلې دی منګه پتاس کې رسولا استازي منکم الای تاسو د جنس نه دی یتلو کار دادیا چلولی علیکم پتا سبانی آیاتنا زمنگ آیاتونو لرا ویزکیکم او پاکیا تاسو لرا
د غلطو عقایدونه ويعلمكم الكتاب او تعلیم درکیا تاسو لرا د کتاب مراد تینا قرآن دی والحکمت او د حدیثو ويعلمكم او تعلیم درکیا تاسو لرا ما د آغا څه لم تکونو چې تاسو نه ویا تعلمون پویا پاغي باندې د هغې د معرفت څه لاره نه وه فذکرونی الله وی ما یاد کوي اذکرکم زبا یاد کما تاسو لرا د دې ګوره ډېرې معنی دي یو معنی ګوره دا ده فذکرونی فی الدنیا اذکرکم فی الاخره تاسو الله ویا ما یاد کیا په دنیا کې زبا یاد کما تاسو لرا په آخرت کې دویمه معنی دا ده فاذکرونی بالعباده اذکرکم بالنجات من العذاب تاسو ما یاد کیا په عبادت سره الله زب یاد کما تاسو لرا په نجات د عذاب نه درېمه معنی دا ده فاذکرونی بالاخلاص اذکرکم بالرحمة المخصوصه تاسو ما یاد کیا په اخلاص زبا یاد کما تاسو لرا په رحمت سره چې هغه خاص رحمت دی څلورمه معنی دا ده فاذکرونی فی ملأ الناس اذکرکم فی ملأ الملائکه تاسو ما یاد کیا په مجلس د خلکو کې زبا یاد کما لای تاسو لرا په مجلس د ملائکو کې شپږم معنی دا ده فاذکرونی فی الیسر اذکرکم فی العسر ما یاد کیا په آسانی کیا په سهولت اذکرکم زبا یاد کما تاسو لرا په سختی کې فاذکرونی بالجهاد اذکرکم بالنعم ورؤیتی فی القیامه تاسو ما یاد کیا په جهاد کولو سره زبا یاد کما تاسو لرا په نعمتونو سره فاذکرونی فی الحیات اذکرکم فی حال الموت تاسو ما یاد کیا په ژوند باندې الله زبم یاد کما په وخت د مرګ کې په حالات د مرګ کې فاذکرونی بالدعاء ما یاد کیا زمانه غواړه یا دعا لرا اذکرکم زبم یاد کما په قبولیت زبم له دعا قبول کما لسم معنی دا ده فاذکرونی فی الراحة اذکرکم فی المصیبه یاد کئی ما لرا په راحت کې زب یاد کما تاسو لرا په وخت د مصیبت کې واشکرو لی او شکرو باسیا زما شکرو باسیا زما ولا تکفرونی او ناشکری مکوی یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة دا امور مصلحه ذکر کئی دفارا د تثبت یا ایها الذین آمنوا ایمان والا استعینوا امداد غواړیا بالصبر په صبر کولو سره والصلاة او په مانځه کولو سره ان الله یقینا الله تعالی مع الصابرین مرګره د صبر کوونکو دی ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات دا آیات راغلی دی په باره د حق د شهداو د بدر کې او سورۃ آل عمران کې براش یو سلا یو کن شپیتم کی هغه آیت راغلی په باره د حق د شهداو د احد کی چې کله صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین په بدر کې یا شهیدان شو یا کو هغه آیات وسولګي په احد کې شهیدان شو
نو دې کافر او مشرکینو خبرې کولې منافقانو، ویل د دنیا راحتونه او د دنیا سهولتونه او نعمتونه پرېښودله، هاتې نه پاتې شو. او د یوې خبرې دپاره او د یو کس د یو فرد پیغمبر دپاره یې ځانونه د دنیا نه خلاص کړه. الله آیات راولېږو ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله، مه ووایه الله وایي هغه چاته لمن یقتلو چې هغه ووژلی شلو فی سبیل الله د الله په لاره کې امواتون چې دا مړه دي، چې دا مړه دي، بل احیاء بلکې دا ژوندي دي. نو دا خو منګنینې او قبرونو کې میښې دي. نه الله الله وایي ګوره دا ژوند دی داسې دی، ولکن لا تشعرون، لیکن الله تاسو پې نه پوهېږئ. نو معلومه دا شوله چې دا ژوند دنیا کې ترانه دی. دا څه دی لایي ولکن لا تشعرون، لیکن الله وایي پې پوهېږي نه ګوره داسې ژوند دی. نو دا ژوند مراد د برزخ دی، برزخیه ژوند دی د دې نه مراد، او اخرویه ژوند تینا مراد دی. اموات یو معنی دا چې د عام مړو په شانتې مړي ورته مه ووایه، بلکې څه ورته ووایي؟ شهدا، دې ته شهیدان ووایه. د عامو مړو په شانتې مړي ورته مه ووایي. او بیا په حدیث کې راځي، صحیح روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی د دیا حدیث کې راځي ارواح الانبیاء یخرج من ابدانهم ويدخل الى الجنه وتاكل منها وتاوي بالليل الى قناديل معلقه بالعرش. اے د انبیاء علیه الصلاة والسلام روحونه دا د بدنونو نه وی راوځي او ننوځي دا جنت ته، خوراک کوي هلته د جنت نه، شپه تېروي هلته په جنت کې، شپه تېروي هلته چېرته هغه پنجرو ته چې هغه ځوړندې دي په عرش پورې، هلته به یې شپه تېروي. ارواح الانبیاء دارنګې ارواح چې دي که نه دا د شهداو. نو په حدیث صحیحه کې راځي چې دا د هغه شنو مرغو په ججورو کې دي، او تسرع من الجنه د جنت کې سیل کیا ګرځي څریږي. دغه رنګې راځي چې ارواح د مؤمنانو فی طرف الجنه ینتفعون منها قلیلا، آیا هلته په جنت کې پیدا علیه. او دارنګې د روحه د ګناهګارو مؤمنانو دا لاندې د ځمکې نه دی. او بیا قرآن کریم کوي ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جهیم. د دې روحونه په څه کې دي؟ په جهنم کې دي. او د نیکانو روحونه دا په څه جنت کې. بخاری کې روایت دی چې د شهداو روحونه دا د مرغو په ججورو کې دي او په جنت کې څري. د بخاری او د مسلم حدیث دی. دا غرنګیا مرتبه د شهداو د انبیاء علیه الصلاة والسلام د مرتبې نه کمه ده. نو چې د شهداو روحونه بره دي جنت کې، نو د انبیاء علیه الصلاة والسلام ارواح خو په طریقه اوله په جنت کې دي. دا د حدیثونه معلومیږي. نو دا مه ووایه چې دا آیات تا ته بدعتي ووایه چې بل احیاء دا خو ژوندي دي الله وایه. نو وی څنګه ژوند دی؟ دا ژوند وی دنیوي نه دی، په دې باندې د مړي احکامات جاری شوي. هلته الله وایي ولکن لا تشعرون، دا ژوند دی خو عند الله دی، د الله په نزد برزخ دی. کو چېرته د دنیا ژوند وی نه په دنیا کې به په دې باندې د مړي احکامات نه جاری کېدلې. په شهداو د مړي احکامات جاری کېږي چې کما شهید وی نو هغې له چې دوایي موایي وکړي او کور ته یې راوړي نو غسل به هم ورکړي، دوایي به مو لکړي. دارنګې هغې له به کفن هم بیا ورکړي،
آبا په قبر کې مږدی په باندې به جنازم کولی شي داغه عمر انقطام کولی شي په عمر کې انقطاع راغله داغه بیبیا داغه د مرګ نه وروسته نکاح کولی شي نو چې د دنیا په شان ته ژوند دی نو ښځې څنګه په نکاح لي مال یې څنګه په میراث کې تقسیمې به جنازه په څنګه کې په قبر کې څنګه ږدي نو ژوند دی پکې ږدي نه الله وی ولکن لا تشعرون لیکن الله یا په دې ژوند ګوره تاسو نه پوهېږئ دا داسې ژوند دی د برزخ ژوند دی د جابر رضی الله تعالی عنہ پلار دا څه شوله شهید شوله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جابر مخه پکېږه الله د احد د شهداو سره ملاقات کا او داغي ملاقات د پردې نه اخوا خو چې کله ستا د پلار نمبر رالی نو الله وی پردې درې کیا وی پردې درې کیا براه راست مکالمه وس الله کړي الله وی نور څه غواړي بس وی چې دنیا ته لاړ شو شهیدان شو او بیا مړ شو بیا شهیدان شو دلته تمام مفسرین وایي جمهور مفسرین وایي چې د دې نه مراد څه ده د دې نه مراد ګوره د برزخ ژوند دی د دې نه د دنیا ژوند دا نه دی کومو خلکو چې دا ټکې ویله احیا د دې نه وایي د دې نه د دنیا ژوند مراد دی نو دا د قرآن کریم په د آیات سره کفر ته رسېدلي ځکه دا معنی چا نه ده کړې د مفسرینو کنه چې د دې نه مراد احیا نه مراد د دنیا ژوند دی وایي بیا پې د دنیا احکامات نه جاري کېږي نو څنګه ورته دنیوي ژوند ولکن لا تشعرون لیکن الله یا تاسو پې نه پوهېږئ ولنبلونکم بشیء خامخا الله وایي موږ به امتحان والو ستاسو بشیء نه په یو معمولي څیز باندې شی اشاره ده نکره الا غونته کې امتحان د باندې الله وایي کومه معمولیه من الخوف د ویرنا دا بیان دی د شی هغه څه شی امتحان به من الخوف ویره به والجوع د ولګنا د خونه مراد څه دی یره به کله کله د طرفه د دشمن نه والجوع د ولګنا کله کله بقا سالم راضیه خاط بم راضی عبدالله بن عباس وی ونقص من الاموال او کمود بید مالونو اموال بکل کمیگی ولی جهاد کې به مالونه لګویا صدقې بکویا وغیره کله به آفتون امراضیه والانفس او د نفسونو عبدالله بن عباس وی بالقتل فی الجهاد شهدا به ورکوي په جهادونو کې چې جهاد کوي نو شهدا به ورکوي والثمرات او د میوو عبدالله بن عباس ویا بقلت النبات کله کله به سبزیانې کمی کیږي کله کله به فصلونه کم کیږي کله کله به دارنګه میوجات کم کیږي خدا به امتحانی الا وبشر صابرین او زیر ورکه الله ویا صبر کوونکو لرا الذين دا خلق دی دا صبر کوونکی الذين لا اذا کسان دی اذا اصابتهم مصیبه کلا چې ورسیږي دی او تا څه مصیبت څه تکلیف ته ورسېدل نو قالو دی وای انا لله خینا منګه د الله یو دا اقرار دی د توحید انا لله منګه د الله یو و انا الیه راجعون او منګه الله ته واپس کیدونکو دا اقرار دی د باس بعد الموت نو ګوره د الله یو الله باندې تنا پورته کوي الله ته واپس اولئک علی دا خلق علیهم فدیو باندې صلوات شابشیانی دی صلواتنا شابشی د الله دی ولرا او بعد ویا صلواتون اے مغفرت دی او رحمت دی ولرا روح المانی وی میرا بیم د طرفا درب دیونه ورحمتون اولای ثوابون دی رحمت نه مراد ته ثواب دی او یا رحمتون دی و اولایک لا دا خلق هم المعتدون دی سملار مندون کی ان الصفا والمروه من شائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه
دا د دویمې شبهې جواب دی د دې سي شبهه دا وه چې په زمانه د جاهلیت کې به د صفا او د مروانه به خلکو طواف کا او سعی به کوله او په دې باندې دوه بوتان ایښي وو یو ته به نایله ویله او یو ته به صاف دا د یو هلک او د جینۍ نوم و داسې مشهوره ده راځیه چې دې دواړو د حرم په حدودو کې دا بدکاري کړې وه نو د هغې نه الله څه جوړ کړه ګټې ترې نه جوړې کړې نو یو یې په صفا باندې ایښې وه دا بت د زمانې د جاهلیت د هغه نوم آصاف او بلې په مروه په غر باندې ایښې وه د هغه نوم نایله ابن کثیر ذکر کړی دی بدایه و نهایه کې وی آصاف چې و که نه وی دا سړی و او نایله چې وه نو دا جینۍ وه دخلا الی بیت الله دی بیت الله ته ننوتي وو فزنیا فی بدکاري کړې وه فصار حجرین د دواړو نه ګټې جوړې شوې فوضع احدهما علی الصفا والثاني علی المروه نو یوې په صفا کې خو او بلې په مروه باندې بیا دا دواړه بوتان چې کله اسلام رالی نو دا یې مات کړل دواړه او اصل کې دا د صفا سعی چې وه نو دا سنت د حاجري و اتا ته ما مخکې ویل چې بچي لا په اوبو په کتلو پسې منډې تړلې والي نو د صفا نه به لاړه مروه ته به یې منډه کړې او د مروه نه به د مروه نه به لاړه صفا ته به یې منډه کړې د صفا نه به راله مروه ته به یې را منډه کړې داسې یوه چکرې ووالې الله ته د عمل محبوب شو او خوښ شو نو بس ځای رایج شو دا سنت طریقه شوله رایج روانو نو دی به ویله چې یاره دا خو د زمانې د جاهلیت یو طریقه او رسم دی ولې ځکه چې په زمانه د جاهلیت کې به د صفا او مروه سعی دی کوله نو د دې نائلي بوت سره او د دې ساپ سره به لاس لګول نو دا په زمانه د جاهلیت کې کېدله نو اسلام چې کله راغلی دا یې وله ختم کړه او دې ته شعائر الله وه چې نه دا خو ګوره د شاعر الله د الله د دین یوه نښه ده ان الصفا یقینا الله ویا صفا ډیری والمروه او مروه ډیری من شعائر الله دا د نښو د دین د الله نه ده شاعر دا د شعیر جامه ده هر هغه څیز ته ویلی کېږي چې هغه علامه وي د دینه نښه وي د څه د دین نښه وي د دې بېعزتي کول حرام یې د شاعر الله او بېعزتیه د دې کول دا کفر یې مخکې به راشي خپل مقام باندې من شاعر الله دا د نښو د دین د الله نه ده فمن حج البیت چا چې حج د بیت الله وکړو او یې تمره او یا یې عمره وکړله فلا جناح علیه علی نشته دی ګناه په ده باندې ان یطوف بهما چې طواف وکړي د صفا او د مروه نه یعنې دغه سعی وکړي نو په ده باندې څه نشته څه حرج نشته دی ګناه پې نه نشته دی ومن تطوع خیره او چا چې وکړله نیکیه په خوشحالیه ومن تطوع او چا چې وکړله په خوشحالۍ سره خیرا څه د نیکۍ کاره فإن الله یقینا الله تعالی شاکر قبلونکی د عمل دی علیم او فوازات دی ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات ان الذين زورن ورکی الله آن خلق لرا چا حق مسئله پټی د قرآن یا د آسمانی د دینو مسائل پټی ان الذين یقینا لا یا کسان یکتمون چې دی پټی ما آغا سل رانزلنا چې منګ را لیږلي دي من البینات د واضح دلایلنا والهدا د هدایت خبری مراد من البینات څه دی قرآن د قرآن آیاتونه
او د والهدى نه مراد سره سنت د رسول الله. بعض علما دا وایي من بعد ما بیناه للناس فاستغنا، چې منګه بیان کړی دي خلق لرا فی الکتاب په قرآن کې، اولئک دا خلق یلعنهم الله، په دوی باندې لعنت د الله تعالی دی، ویلعنهم اللائنون، او لعنت دی په دوی باندې د لعنت کوونکو. امام قتاده ویا عبدالله بن مسعود یا لعنت په څوک یا هم الملائکه والمؤمنون، ملائکه په لعنت کیا او مؤمنان په داسې خلکو لعنت ویا چې کم حق پټي. امام مجاهد او اکرامه ویا هم الحشرات والبهائم، وای د دینه مراد زناور او حشرات د ځمکې دي. ولی وای معلومیږي دا چې د حق په کتمان باندې زناور او وحوش ته هم تکلیف رسی. ولی د علما سوء د ناکار علماو د حق په پټولو باندې الله بارانونه بندي، چې کله الله خفه شي کنه نو باران بند شي. دا ولی مسلې دې پټې کړې دي، حق دې پټ کړی دی. نو دای په وجه باندې وحوشو ته څاروو ته هر زنده سره ته تکلیف دی، نو دای په نه بد ویا لعنت پسې دی ویا. دارنګه امام قرطبی د عبدالله بن عباس قول نه نقل کړي، وی کل المخلوقات ما د الثقلین، وی ټول مخلوقات په دې سړي باندې لعنت وی ما سیوا د انسان او د پیرینا. او مخکې مې تویلو اسباب د لعنت اسباب قرآن ذکر کړي. یو ترک اطاعت الله ورسول، د الله او د الله د رسول اطاعت پرې خودل. دارنګه مخکې تیر شوی او لوزونه ماتول، الله او د الله رسول لره تکلیف ورکول. دارنګه بقره کې و حق پټوله، ناحق خبرې کول، ظلم کوله، دروغ ویله، بدنامه لګوله په پاک دامنو زنانو باندې وغیره. دا ټول اسباب د لعنت دی قرآن ذکر کړي. مخکې درسونه کې موږ راړولي 10 مقاماتو. اولئک لا اذا خلق ینهلهم الله، لعنت دی په دای باندې د الله، ویلعنهم اللائنون، او لعنت ویا په دای باندې لعنت کوونکي. الا الذين مگر کسان تابو چې توبه ویسا واصلح خپل عمل ټکو وبینو او بیان وکړو. ګوره دا د شرایط دی د چا د پاره؟ د مولا د توبې د پاره، د امی د توبې د پاره 2 شرطونه دي. یو دا چې هغه عمل پرېږدوه، او بل دا په صدق سره پښیمانه شه. بس ستا د امی کان آسان دی، امی خطایی کړی دا، ګناه کړی دا، بس عمل پرېږدوه دا خطا، او دارنګه توبه وباسه، په کار پښیمانه شه. دا د امی صاحب توبه ده. او د مولوي صاحب توبه، د مولوي صاحب د توبې 3 شرطونه دي. یو شرط د مولوي صاحب دا دی چې یو بګوره دا توبه وباسي. دویم شرط دا دی واصلحوا، خپل عمل وټی کې بے بغلانه کی، بیا به وساجی کرپشن نه کې، یعنی بیا به اصلاح د عمل وکړي، ګوره حق به نه پټیا. او دریم شرط ولدا دی وبینو، او دا څه چې دی پټ کړي دي نو ګوره دا به په منبر باندې بیان کی. توبه دې ډیره سخته ده، ځکه خو وایي کنه چې د مولا ثواب هم ډیر دی، اجر هم ډیر دی. د پیغمبر وارث دی ته ویلي محبت ستا سره محبت د الله محبت ګرځولې، د مولا سره مینا عائشہ به ویا دا د الله سره محبت دی. د عالم سره کینه کوله، د هغې بد بیانول، دا د الله سره کینه ده، بغض دی. نو دا مرتبه دیم ده کنه. خو ګوره ګناه دیم د ګناه په څیرې ده، څه منه ده. نو چې کله د خطا کوله، نو ستا خطا یا قولن ده یا فعلن ده. یو خطا ګوره دا ده چې تا په خوله باندې کمې خطایانې کړي، نو دا خطایانې به بیرته په منبر باندې بیان کړي، ځکه د منبر نه د خلک ګمراه کړي. نو بیرته به د منبر نه وس وبینو، صحیح ده، پټ کړي هم د منبر نه مسله وه،
نو د منبر نه به ګوره بیته وبینوم کې ښکاره به هم کې کن مسله به بیته د منبر نه ښکاره کې یو فعلا غلا ده فعلا کتابت دې کړی دی غلط کتاب دې لیکلی امت دې په دې ګمراه کړی اوس مسلې دې پټې کړي د دقه کتاب په مقابل کې وضاحتي کتاب به لیکي په خوله بیا نه کېږي چې ته وایې یاره ما یو کتاب لیکلی او څه غلطیانې نه پکې شوي نه د دقه کتاب مقابل کې به بیته د وضاحتي کتاب لیکي چې خلک بیته مطالعه کړي او بیته ستا د دې کتاب نه څه دا واوري زمونږ جماعت نه یو عالم وته نو بیته زمونږ مشرانو خواله رالی وی چې هغه باندې ډېرې خطا فتوی وي د علماو چې دا ګمراه شوی دی په ناروا باندې اخته شوی دی په دیني لالچ اخیستی دی وغیره نو مشایخ ورته زمونږ وویله چې تا دا څومره غلطیانې کړي دي نو منبر باندې به ودرېږې وبه چې بول مې خوړلی دی څه دی بخلاصي د دې مسلو نه بېرته په منبر باندې رجوع کړي لکه نن سبا فیسبوک دته لګېدلی دی او په فیسبوک دی بیان کړی دی نو عالمي دنیا ته رسېدلی اوس خطایي د نه پکې شوې ده غلا دی پکې کړې ده کتمان د حقې کړی نو بېرته په فیسبوک باندې بیان کړي په کور کې به یې نه کړي چې یو کس دوه ورته وایي چې یاره زه خطا شوی نه ګوره کار دی ډېر ګران دی نو خوله به په کنټرول خوځئ الا الذین مگر هغه کسان لا یتابو چې توبې ویستله و اصلحو خپل عمل یې ټیک کو بیا یې غلا نه کوله بیا یې حقه نه پټولو وبینو ولا بیان یې مکو چې پټ کړي دي نو هغې بیان کړه په وضاحت سره فاولئک لا دا خلک اتوب علیهم از قبلو ما توبه د دیو چې کله یې توبه وي سالای زی قبلو ما وانا التواب الرحیم مولا زه توبه قبلونکې او رحم کوونکی یم ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار زوره نه ورکوي الله هغه چا لره چا په کفر باندې کلک ولاړي د ضد او د عناد نه یا په کتمان د حق باندې ولاړ د ضد او د عناد نه او په دې حال باندې مړ شي نو داسې خلک الله نه بخي چې په کفر باندې مړ شلو او دارنګه په کتمان د حق باندې دا مړ شلو ان الذين يخيننا کسان کفروا ولای چې کفر یې کړی دی وماتوا ولای دی مړه شلو وهم کفار په داسې حال کې چې دی کفر کوونکي وو اولئک علی دا خلک علیهم په دوی باندې لعنت الله لعنت د الله دی والملائکه او د ملائکو په دوی باندې ګوره د الله لعنت راورېږي د ملائکو لعنت دی پیا والناس علی د خلکو اجمعین د ټولو خالدین فی همیشه به په دغه لعنت کې لا یخفف عنهم العذاب سپک به نه کړی شي د دې ونه عذاب مقرره یعنې په دې باندې سوال نه راځي چې یاره ابوطالب عذاب خدا سپک شوی و که نه په الای پڼې به ورته پخو کړمه او هغه به خوټ کېږي د اور نه او د دماغ به د کټۍ په شان خوټ کېږي ظاهر بدن باندې به د اور نه یا خو هغه ته هغه مقرر شوی که نو چې کم عذاب مقرر دی نو په مقرر عذاب کې څه نه راځي سپکاوالی نه راځي سپک به نه کړی شي الله د دې ونه عذاب مقرره ولا هم ینظرون او نه به الله دې ته وکتلی شي د رحمت په نظر باندې وإلهکم اله واحد دا دعوه د توحید باب ختمه یا په دې باندې دریم نو دعوه د توحید ولا راوړه وإلهکم الله ویا معبود ستاسو اله واحد معبودم یو دی امام قرطبي ویا وی څنګه اخیره کې توحید راوړ د باب په ختمېدلو باندې وی هر کله چې الله ویرول مولانو لره د کتمان د حق نه او بیان یې کړله چې په دوی باندې اظهار د څه واجب دی نو اوس یې حکم وکړو الله ویه د توحید مسله همه ده ګوره مولوي صاحب دا پټه نه کړه توحید به خلکو ته بیانې نو اول کتمان یې چې کړی نو د مسلې د توحید یې کړی
نو اول هم چې اظهار کیا نو د مسلې د توحید به کی. و الهکم الای کارساز او معبود ساسو اله واحد الای کارساز او معبودم یو دی لا نظیر ولا شبیه فی ذات ولا صفات وافعاله نه داسې یو دی چې په ذات کې یو دی او په صفاتو کې یو دی نه مثل شته دی او نه مشابه لا اله نشته دی بل معبود الا هو مگر دغه یو الله هو الرحمن الرحیم دا الله تعالی عام مهربان دی الرحیم او ډیر مهربان دی. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل څلورم باب دی د دې ځنا څلورم باب دی د دویمې سي د یو سل شپږ اویایم نمبراته پورې دی. په دې کې اعاده ده دوباره مسله د توحید ذکر کوي. رد کیا په شرک فعلی باندې اتا دلائل ذکر کوي عقلی بیا زورن اور کیا مشرکین لرا تخفیف اخرویه دی او بیا رد دی په تحریمات غیر الله باندې او په نظر لغیر الله باندې او بیا زورن اور کیا ویر اور کیا کاتمینو د حق لرا. ان فی خلق السماوات داول دلیل دی یقینا په پیدایش د اسمانونو والارض د ځمکې کې واختلاف الليل دا دویم دلیل دی او په تګا را تګا د شپه او نهار او د ورځ کې دریم دلیل والفلک التي او کشتیا التي اغه کشتی تجری چې روان دي فی البحر په دریاب کې بما ينفع الناس په سبب دا چې پیدا رسیا خلکو لرا. څلورم دلیل ویا وما انزل الله واغسا چې الله را لېږلي دي من السماء د بارنا من ماء څوب. پنځم دلیل ویا فاحیا به الارض الله را تازه کړې ده په دې باندې الارض ځمکې لرا بعد موتها فست وچوالینا. شپږم دلیل وای وبث فيها خوار کړي دي په دې ځمکه کې من کل دابه هر قسمه زنده سرو لرا. اووم دلیل وای وتصرف الرياح اړول راړوله د هواګانو. اتم دلیل وای والسحاب او د وریځو المسخر چې په کار لګولې شوي دي بین السماء والارض په مابین د اسمان او د ځمکه. مسخر نه معنی څه ده؟ تابع په کار یې لګولې الله. بین السماء والارض په مابین د اسمان او د ځمکې اته دلیل شو. لآیات لای په دې کې نښې د توحید دی لقوم یعقلون د فاره د قوم هغه چې عقل لري. الا ویا د عقل نه کار والا خلک چې عقل لري ينظرون بعيون عقولهم ويعتبرون ويستدلون بهذه الاشياء چې دا غیا د زړه سترګې ژوندۍ وي د زړه په سترګو باندې ګوري نه ته پته لګي چې ځمکه اسمان چا پیدا کړې ده دا شپه ورځ څوک راولي دا کشته یا دا لویه کشته یا په دې سمندر باندې چا ټینګه کړې ده چې وړوکې کاڼې ډوبیا او لویه کشتۍ نه ډوبیا او دا د اسمان نه بارانونه څوک راوریا دا ځمکه په څه ذریعه باندې الله را تازه کوي او دارنګې الله زنده سر خواره کړي دي او هواګانې چلوي او دا وریځې په کار لګولې دي. نو دا چې کله په زړه کې سترګې کنه او د زړه سترګې کولاوي نو په دې باندې الله پیژني. ومن الناس ما يتخذ من دون الله اندادا. ومن الناس
بعض الله ویا د خلقنا من هغه څوک دی یتخذ من دون الله یتخذ چې دی جوړیا نیسیا من دون الله ما سوا د الله نه اندادا نور شریکانو لرا بخکې د دې تفسیر تلو چې د نه جمع ده یحبونهم دی ورسره مینا کیا که حب الله څنګه چې مینا کیا دا مؤمنان د الله سره یو معنا ګوره دا ده چې دا مشرکین د خپل معبودانو سره داسې محبت کیا لکه مؤمنې چې د الله سره کوي دویمه معنا دا مشرکین د خپل معبودانو سره داسې محبت کیا که حب الله لکه څنګه چې حق د الله د محبت دی لکه دا محبت چې ته د دې بت سره کې ته د دې بابا سره کې ته د دې کوتکشاو شلګزي بابا سره کې دا محبت حق د الله سره دی خو د ارچا بوتان خو خپل خپلی کې ګوره مشرکینو کې سنو سیاست نو اوټ نو دا هغه بوت هغه نو زنده‌باد مرده‌باد پکې نو دا هغه بوت هغه نو دا هغه بوتان د یهودیانو جدا دي او دارنګه د مشرکینو جدا دي د مشرک بوت دا چې هغه به منښت کولې د الله نه ما سوا د بل چا په نوم د لات او د منات په نوم باندې به اولاد ذبح کول بزب الاله ولا ګړه به ذبح کوله او خان به تقسیمول خپل تقسیم خپل قسمت به معلومولو دا د غیبوتان اوس د یهودو بوتان جدا دا غیبوتان مولانو چې مولانو بوله څه شی حلاله او هغه به حلالولو دلیل به ترې نه طلب کړه مولانو به چې څه حرام او هغه به حرامولو د نصارا او بوتان جدا دای بوداو چې هغه یا پیرانو پسې روانو چای به ورته څه ویل موږ د عبادت کوو بس تاسو وزګار دا څه مه کوئ موږ دله کوو الا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله نیولی والا ویا دی یهودیانو او دی نصاراو الله ویا مولانو لرا او پیرانو لرا اربابا خدایان من دون الله ما سوا د الله نه دا د هغوی په زمانه کې خدایانو نو ستا په زمانه کې ستا په زمانه کې خدایانو ستا چې تنظیمونه دي هر یو سړي ته خپل تنظیم رب دی بس وای چې دا تنظیم یا کو غلطه وای او کو سمه وای خو زما مشر دی زه ورپسې یم خوا د یهودو په قد کې ودرېږي خوا زنانو سره راوځي خوا شراب څکي خوا هغه کلین شی وکړي خوا هغه د یهودو مشابهت کوي او نه وای دا زما پالټي ده کو دا د راپیزي ده او کو دا د شیعه ده او کو دا د بریلي ده او کو دا د قیدیاني ده او کو دا د پرویزي ده دا ټولو نه خدای جوړ کړي اوس سمنډه ورشه ما د یو سړي نه واورېدله یعنې په دې ټکي باندې دا کفر ته رسېدلی دی وی نعوذ بالله وی چې محمد رسول الله م راپاڅېږي که نه او ویل د دې پالټۍ تابعداري نه کوي نو ویل هغه هم نه منم دا د دې الفاظ دي ښه د سیسې وی چې زما پالټۍ کې نه یاد او ویل هغه هم راپاڅي نو ګوره وی د هغه دین هم نه منم نو په کفر کې څه شک شته اوس یې دین یې دقې نه څه جوړ کړی دی یحبونهم ملای دی مینه کوي که حب الله څنګه چې د الله سره د مینې حق دی دا مینه د ظالمه د الله سره پکار وه دا محبت دی دا در نه دی د الله دپاره پکار وه دا جلسه او جلوس د الله دپاره پکار او دا زنده‌باد او مرده‌باد دا د الله د کتاب او د سنت د رسول الله دپاره پکار چې تا غږ کړی وی چې اسلام او د اسلام نظام او قانون زنده‌باد او جمهوري نظام او کفري مرده‌باد چې دا دې ویلې وی نو د مینې حق به دې ادا کړی وی اوس یې پیلوي واړه راړول نو د هر قوم ګوره نیت جدا دی دا څه داسې ټکی نه دی چې دی صرف په کافر پټ کې او صرف کافر تېنه مرادي نه د قرآن کریم الفاظ عمومي د امام قرطبي ویا او عمر فرمایي وی څه وی
و ان الیهود مضوا ای د یهودیان ګوره تیر شوي دي وانتم تسمعون کتاب الله او ای امت د محمد رسول الله ګوره تاسو اوریا د الله کتاب لرا نو چې تاسو یې اوریا نو د هغې بوتان پرېږدیه اوس زموږ زمانه کې څوک څه ته بت ته سجده نه کوي باید وړ کې دې څوک لیدلی چې قبر ته سجده کړې ده یا یو بنده ته کړې ده یا یې بت جوړ کړی دی په کور کې اوسه د عبادت یې کوي نه د دې بت تنظیمونه دي هر تنظیم ځان ته مسلمان وایي بل ته کافر وایي هر سړی خپله د ګروپ مشر ته د خپل تنظیم مشر ته خو هغه سیاسي تنظیم دی او که هغه دینی تنظیم دی خو د هغه نه اله جوړ کړی د هغه غلطه متخ ښکاري دا قیده نظریه جوړه که چې پلار دی غلطه کوله وی خطا قرآن او حدیث خپل کا دا د چا تابع کومه چې پلار دی صحیح ویلی وی صحیح رور دی صحیح ویلی وی صحیح حتی ګوره چې ښځې دی ویله چې د قرآن او د حدیث موافقې وینا وه نو صحیح عمل د قرآن او د حدیث وی صحیح چې نه وی ګوره باطل دی باطل دی تابع د ځان چا کومه نه لا یحبونهم دی مینه کوي که حب الله په شانته د مینې د الله والذین لا یا کسان آمنو چې ایمان یې راوړی دی اشد حبا لله دی ډېر زیات سخت دی په محبت د الله کې لکه څنګه چې مشرکین د معبودانو باطلو سره محبت کوي نه الله وایي دا مؤمنان ګوره زما سره او د الله سره ډېر محبت کوي د الله د قانون سره محبت دی د الله د نظام سره محبت دی د الله د رسول سره محبت دی د الله د کتاب سره محبت دی ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا ولو يرى الذين لو تمنى يديك نوس ګوره مانا واضحه شوله مانا دا باندې مانا دا کوي ولو يرى الذين کو چرته ویني کسان ولو يرى الذين کو چرته ویني کسان ظلمو چې ظلم یې کړی دی اذ يرون العذاب کله چې دوی ویني عذاب لره ان القوة لله وای بدی ان القوة لله چې قوت طاقت خاص یو الله دی جميعا ټول دا خو ظاهره معنا هم خلک کوي دا معنا ده دویمه معنا ګوره دا ده ولو يرى الذين ارمان بکی الله ویا کسانا ظلمو چې ظلم یې کړی دی اذ يرون العذاب کله چې ویني عذاب وای بان القوة لله جميعا چې طاقت خو ټول د یو الله دی په دې کې خو زموږ د معبودانو څه برخه مرخه نشته دی ټول طاقتونه دا د الله سره دی د غیر الله سره نه دی درېمه معنا دا ده ولو يرى الذين کو چرته ویني کسان ظلمو چې ظلم یې کړی دی اذ يرون العذاب کله چې دوی ویني عذاب نو پوه بشي لعلمو پوه بشي ان القوة لله جميعا چې طاقت ټول د یو الله دی دا محذوب دی لعلمو جميعا ټول وان لا یقینا الله تعالی شدید العذاب سخت عذاب والا دی استبرأ الذين اتبعوا دا بدل د ظلمونه دی ای چې کله د عذاب ویني استبرأ الذين لا کله چې بایکاټ او بیزاری وکړي هغه کسان اتبعوا چې تابعداري کړې شوې ده دا به د چا نه وکړي من الذين لا دا کسانو نه به بایکاټ وکړي اتبعوا چې دوی ولا تابعداري کړې ده ای تابعداري چې دی ولا کړې وه نو ستانه به د خپله مشره او کم معبود دی دی او کم لیډر دی دی مشره چې د قرآن او سنت نه خلاف روان دی هلته به ته ویه چې تا ته چویل چې ما پسې راځه تا نه لیدله چې زه د ښځو سره کېناستلمه تا نه لیدله چې ما په کفري نظام کې منډې والې تا نه لیدله چې محمد رسول الله په اوټونو باندې اسلام نه دی راوستی
صحابه کرامو نه دی راوستی نو ته په ما پسې څه را روان وي تا نه دي لیدلي چې صحابه کرامو پردو زنانو له لاسونه نه دي ورکړي په سر یې وله لاس نه دی ایښی لوپټې ورته نه دي ور په سر کړي نو ته په ما پسې څه را روان وي دا به ستا نه تپوس کوي که نه نو چې بایکاټ ډنه وکړي کله مشران دې د وجې نه صورت احزاب کې راځي امت چا ګمراه کړي امت وایي ساداتو ګمراه کړی دي هلته به وایي یا الله موږ خو تابعداري کړې ده کبراءنا د مشرانو او موږ د خپلو سردارانو فاضلون السبیل یا الله موږ خو د سمې لارې د قرآن نه اړولي یو موږ خو په زنده‌آباد او مرده‌آباد راړولي یو موږ خو قرآن ته نه وناس دا میاشت د قرآن ده او ستا واړه نارې وایي زنده‌آباد دا میاشت د قرآن د جنډې ده چې د کوره په دیوال باندې د قرآن جنډه نه لکه جنډه دې دا ده چې کور کې اعلان وکړه ګوره میاشت د رمضان ده وی قرآن به یادو او لوی واړه او نارینه زنانه به قرآن ته کښېنو او ستا واړه منډې ویه وایي زنده‌آباد او مرده‌آباد او په کور کې دا غږ وکړه چې موږ به نورې څه بندو ګانې بجانې لعنتونه به بندو ټلیفونونه به بندو اوس خلک دې ته ناست د دینداره خلکو په کورونو کې بې امنه غږېږي شمالې پکې غږېږي پاکې پردی زنانه ټلیفونونه کوي ستا زنانه په دې ډاډه کوي او ناست دي اوس وروره خلک هم اوس ناست دي دم لګولی او زنانې مو ته کښېنولي او بیا پکې یوه مستګانه خور واچوه نو بیا اوس سپین ږیري هم ناست دی د بوډا یا بیس ځوان هم ناست یې ورسره او ګانې بجانې اوره او بیا یې بستره راغستې وایي زما څلورو میاشتو له نو لاول وی د کوره سلیمه ختمه که الله وی یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم الله الاول د ځان برابر که ځان بچ که یا و اهلیکم اولای په دې کور کې د اهل برابر که دا د جهنم نه بچ که نو دا خپل اهل د باندې ضروري چې ځان له هلاکېږم تباه کېږم اهل مې تباه کېږي اولاد مې تباه کېږي او د بل اصلاح کوم دا خو موږ نه دي رسول الله ته وایي وانذر عشیرتک الاقربین ای پیغمبره ګوره خپل خپلوان له اول ویروه رسول الله 14 کاله دعوت په ګاونډ کې چلولی دی ځان له جماعت تیار کړی دی افراد یې تیار کړي دي نو اعلان به دنه کوي استبرأ الذین کله چې بایکاټ وکړي الله ویا کسان اتبعو چې تابعداري کړې شوې ده یعنې د مشران بایکاټ وکړي دا پیران یې وکړي دا مولان یې وکړي من الذین دا کسانو نه به وکړي اتبعو چې دوی ولا تابعداري کړي ورأوا العذاب وی بني عذاب لرا وتقطعت بهم الاسباب او الله پریک بکړې شي پری بشي الله ویا کټ بکړې شي په دیو باندې الاسباب اغا ذرائع او تعلقات د دنیا اسباب د دنیا به ختم شي تا ته به چې ولاړو او په تا باندې به مشره څه چلو نو څه به یې کوله در نه به یې کوله حق در نه به په قیمت کې نشي کولی چې ته به یې وساجې نیولې نو جولس به یې رایستلو ګاډي به یې سوله دا به په قیامت کې نشي کولی حق تعلقات به الله وایي کټ که مزه نو ستا تعلقات به ګوره ختمیږي وتقطعت بهم الاسباب الله کټ به کم کټ به شي الله په دیو باندې الاسباب او ذرائع هغه ذرائع او اسباب د تعلقات د دنیا چې د چا سره د سیاست تعلق دی د چا سره د جمهوریت تعلق دی د چا د پیرۍ او د موریدۍ تعلق دی ګوره دا به کټ شي دا په کار نه راځي دا تعلقات بنئ نو دا کشران به ووایه وقال الذین وبویا کسان اتبعو چې د یا تابعداري کړې ده د مشرانو لو ان لنا کرة فنتبرأ منهم لو ان لنا کره کو چرته وې زمنګ د پاره واپسیا تګه دنیا ته فنتبرأ منهم نو منګ بام بیزاره شوي وې د دیونه
بنګ بم د دینا د بایکاټ اعلان کړی وی خو کو چرته دنیا ته واپس تک کېدلی کما تبرئوا منا څنګه چې د یا بایکاټ وکړو زمونږ نه او څنګه چې د یا بېزاري وکړه زمونږ نه کذلک لا دقه رنګ یوریهم الله الله ښیي دیو ته ما لهم هغه سزا او جزا د عملونو د دیو حسرات د پاره د افسوس علیهم په دیو باندې دا د څه دپاره الله ښیي الله ویه حسرات افسوس به کوي اوس د افسوس به خلک په څه کوي په قیامت څه به غواړي چې په بوټانو کې هم تاوان کړی دی یا مچردانو کې تاوان کړی یا به څه ویه چې الوانه نه قضا شوې ده نه نه ارمانونه واوره یو اسرت او ارمان د دی او د اسلام دی په اسلام پسې به جاړي وګوره سورت حجر آیات دی دویم نمبر آیات د سورت حجر 14مه پاره دویم نمبر آیات کې وایي ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين خواخه به ګڼي الله یا کسان چې کفر یې کړی دی کاش کې دی وی مسلمانان د اسلام ارمان به کوي ارمان دی چې موږ مسلمانان وی دویم د اتباع د رسول به کوي سورت فرقان وګوره سورت فرقان آیات دی 28 نمبر سورت فرقان آیات دی 28 نمبر آیات دی آل تبار مان د اتباع د رسول کوي پارا د 19 آیات دی 28 پارا د 19 آل توي ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني فکم ورده چې چکونه بلګی ظالمان په لاسونو وای با یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا های ارمان دیا چې نیولې مې وې د رسول سره لاره رسول سامې لاره نیولې وې دا په نقش قدم وې یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا ای ارمان دی چې نه مې وې نیولې پلانې لره خلیله دوست پلاني سمې ملګرتیا نه وې کړې کله به ګوره د قرآن په پرېښودلو باندې کوي افسوس چې قرآن هم پرېښی دی قرآن هم نه دی اورېدلی قرآن ته هم غوږ نه دی ایښی بې امنه ته خو به هم غوږ کېښودلو ګانو ته خو به هم غوږ کېښودلو خو قرآن ته هم یې الله غوږ نه دی ایښی وګوره سورت ملک یو کم دېرشتمه پاره تبارک الذي چې وایي پاکې آیات دی 10 نمبر وقالوا وای بدیا لو كنا نسمع او ناخل ما كنا في اصحاب السعير وای بارمان دی چې منګه اورېدلی وې قرآن او یا ځان پویه کړی وې منګه په قرآن نو منګ به نه وې جهنمیان اوس به څه ته نه وې راغلیه جهنم ته به نه وې راغلیه نو دا ارمانونه دي ګوره د دیه د قیامت په ورځ به کوي نو وای به دیه الله زه دې ورته ښیم عملونه د دې دپاره چې دی پې افسوس وکړي وما هم بخارجین من النار نبی الله ویا دیا وتونکی من النار د اورنا دی په دې ارمانونو باندې او په دې افسوسونو باندې لا ګوره د اور نه نشي وتلی خو ته ډېر ارمان هم وکړې خو د اور نه نشي وتې وما هم لا نبی دیا بخارجین وتونکی من النار د اور د جهنم نه یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا یا ایها الناس ای د ټولې دنیا خلکو کلو ولا خوراک کوئ مما د هغه څه نه فی الارض چې په ځمکه دي حلالا حلال خوریا طیبا پاکیزه
رد کیا په شرک پیلی باندې. ولی په زمانه د جاهلیت کې به ځنې څیزونه به د ځانه حرام کړیو او ځنې څیزونه به د ځانه حلال کړیو. رد کیا الله په دیو باندې چې د ځانه حرام ته حلال ته حرام موي او د ځانه یو شی چې حرام یې ته حلال موي. حلال سهل ابن عبدالله وی ان نجات پی ثلاثه وی نجات او خلاصه په درې چیزونو کې دي. درې چیزونه به خلاصه. اول اکل الحلال یو به حلال روزی خوري. دویم واداء الفرائض او فرائض ما ادا کړي. او دریم والاقتداء بالنبي او پر رسول الله پس به اقتدا کې. نو درې کارونه کوا، حلال خورا، ادا د فرائض وکوا او دارنګ اقتدا په پیغمبر پورې کوا. نو الله رب العزت بری نجات بدل در کیا. سعید ابن زید وی 15 صفتونه داسې دي چې دا ټول علم دی او د علم خلاصه ده. 15 چیزونه وی دا ټول علم دی او د ټول دین او دارنګ د ټول علم خلاصه ده. وی اول معرفت الله، الله پیجاندل. دویم معرفت الحق، حق پیجاندل. دریم و اخلاص العمل لله، د الله لپاره خالص عمل کول. څلورم والعمل على السنه، په سنت طریقه باندې عمل کول. او پنځم اکل الحلال، حلال خوراک کول. وی دا د ټول دین او علم خلاصه ده. وی کو چرته په دې کې یو هم د سره نو لم يرفع العمل، د دې سړي عمل الله نه چوتیا چې دې 15 کې دی یو کم دی نو عمل دې به تحقیق را گزاري. سهل بن عبد الله لا يصح اكل الحلال الا بالعلم ولا يكون المال حلالا حتى يصفو من 6 خصالنا. وی حلال نشي پیجاندلی مگر په علم به پیجنی. د حلال د پاره به علم کوي. امنګ نو حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی چې دومره علم فرض دی په نارینه او زنانه باندې چا په خپل حلال او حرام پیجنی. نو وی حلال چې معلومي په څه معلومي؟ وی دا معلومیږي په علم سره. او یو شی حلال نوی مگر چې څو پورې پکې شپږ صفتونه نه راغلي. په شپږو صفتونو سره، په شپږو خصلتونو سره یو چیز به څه کېږي؟ دا حلالېږي. اول د دې نه به پاکي، د دې شپږو چیزونو نه به پاکي. الربا، سود به پکې نه، یو شی به سودی نه. دویم والحرام، د حرامو نه به پاکي. دریم والسحت، د رشوت نه به پاکي. څلورم والغلول، او دارنګه د خیانت نه به پاکي. او شپږمه والمکروه والشبهه، او د مکروهات او د شبهو نه به پاکي. امام قرطبي د سهل بن عبد الله قول نقل کړی دی. امام قرطبي. علامه ابن کثیر رحمه الله او دارنګه قول د عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ نقل کړی. وی چې کله د آیات رسول الله صلی الله علیه وسلم اولستلنو سعد بن ابي وقاص ناسو، نو هغه ویل چې یا رسول الله د الله نه سوال وکړه ای یجعلني مستجاب الدعوه، چې ما الله داسې سړی وګرځوي چې زما دعا الله نه رد کړي. دعا د الله نه لاله وکړه چې ما نه الله داسې انسان جوړ کړي زما دعا الله نه رد کړي. رسول الله ته وفرمایل قسم مې دی په هغه ذات د چا په قبضه کې چې زما ساده ورته ویې ویله چې څه به کې ان الرجل یقذف اللقمه،
و یو سړی اپه خوله کې حرامه نونی واچیه او ګېډې ته لاړه نو ما یتقبل منه 40 یوما وی د دا الله 40 ورځې عبادت نه قبلیه او کما غوښه او کم بدن چې دا په رشوت باندې او دانګې د سود په مال باندې رالوي شو نو د الله نه به فالنار اولی به اور ولا ډېر لایق دی یعنې رشوت خور لره او سود خور لره اور د الله نه به ډېر مناسب دی او بیا ورته وایي ادعو الله یا ساده اطلب طلب کا مطعمکا اطلب طلب کا خوراک دی حلال مستجاب الدعوات به وګرځي خوراک دی حلالي الله به د دوا نه رد چې خوراک دی حرام دی نو تمه د دواګانو مه کوه د دې د وجې نه علما وی الاکل من الحلال سبب وی دا سبب دی تقبل الله الدعاء والعباده چې حلال خوراک الله به دوام قبلی او عبادت به الله قبلی او حرام خوراک دا سبب دی د عدم قبولیت او دارنګې د څه د عدم قبولیت د عبادت یا ایها الناس د ټولې دنیا خلکو کولو خوراک کوئ مما دا څه نه فی الارض چې په ځمکه کې دي حلالا لا حلال خورئ طیبه او پاکیزه مخکې تفصیل تللی حلال طیب ولا تتبعوا مروانې گیا خطوات شیطان په قدمونو د شیطان پوری خطوه نه مراد څه دی د خطوه نه مراد هر هغه کار دی چې په باندې په شرع کې دلیل نه یا د خطوه نه مراد هر هغه کار دی چې قرآن او حدیث کې په باندې دلیل نه دارنګې د شیطان اتباع نظر باطلی وغیره حرامیه دا ټول پکې داخل دي انه لکم عدو مبین یقینا دا ستاسو دپاره دشمن دی ښکاره دا دشمن دی ښکاره د کار څه دی انما یامرکم ملائده شیطان حکم کوي تاسو بالسوء په بدۍ والفحشاء او په بېحیایي باندې د سونه مراد څه دی اقوال سیئه بد اقوال ناکاره اقوال تینا مراد دی خبرې اترې والفحشاء د فحشا نه مراد ناکاره افعال مراد شرک اعتقادیه او د سونه مراد شرک فعلی نو دا ته په بده خبرو باندې په بدو کارونو باندې حکم کوي والفحشاء په بېحیایي کارونو باندې د سونه مراد څه دی بدې خبرې راځه مړه دیرې له بنا شو ګپ به ولګه په څه پورې پردی څڼه وربل یادوه غیر شرعي ګپ لګوه الفاظ غیر شرعي استعمالوه دا سود یې که نه ټول په دې ته حکم کیا والفحشاء په بېحیایي کارونو باندې ته کیا سونډې کله یو طرف ته اړوه وی ټیک ټاک جوړومه کله پردو زنانو له تصویران وباسه په بارو باندې ګرځه په دیرو په حجرو باندې ګرځه دا فحشا دي که نه ټول دا اسباب دي د بېحیایي دا ذرایع د بېحیایي دي نو دا شیطان ګوره تاسو ته حکم کوي د دې وان تقولوا چې تاسو ووایئ علی الله په الله باندې ما څه لا تعلمون چې تاسو پرې نه پوهېږئ تاسو په هغې باندې نه پوهېږئ یعنې حقه خبرې څه وکئ په الله باندې وکئ بس یې کافي دی ښه ناوخته دی مانځه واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین